او چې نبی آخر زمان د کړو پیدا نو لاند زمکه پاس اسمان د کړو پیدا نو او ته چې سکوي هم هغه کار بکیږي او چې د خورو ګلستان د کړو پیدا یک نبی زمونگن وی حس بنونو ده غپ مخ جہان دکڑو پیدانو او حیوانا دے پیدا کڑی دی خاوندہ او عبادت لرا انسان دکڑو پیدا یا حیوانات دی پیدا کڑی دی خاوندانو او عبادت لرا انسان دی کڑو پیدانو او خوراکی دی ویتر مخ کی پیدا کڑی او چه غم جن محمد زمان دی کڑو پیدا یا خوراکی دی ویتی مخ کی پیدا کڑی یا چه غم جنا محمد زمان دی کڑو پیدا